مریبی کنه وجید در در کنه لیکن هغه غته نو کاکا جی ته خپل مریبی ته ولید سی خپل خپل کار ج خپل ونی مخره خپل ته مور کې کنه دا څه خونه چې پس هم هم د سره سره نورم خرابېږي ته چې پس پدې زما کار روح کې دخل کول ور کوم او کوشش مې ده کې دې چې الله مې روح کې به مې خلق ویني الله تعالی خو سره کولی شي انسان خو سره چې غاوې شکه چې کولی شي بس دا ساسو حق دی دا پتا ځان سره کوي نو هغه خلکو ته هم چې تاسو ته پس خاندل تاسو ته ته پوس کړی دی چې کاکا جی ته بیماری دا خلک چې کوم سر په خندا ته تکړه دی خبره تکړه دی دا کاکا جی دا حق دا ول موږ ور په پم کاکا جی چې زما دا ارس چې کوم دی دا ډیر دی کته سو وخت بل چاله ور کوي سوګ دې غریب غلې ور کوي نو تاسو خلک ډیر کم ملایږي ان سره واخلې نه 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 سره بل غریب نشته سره بل غریب نشته وګوري کمی سیم نشته نو دا دی خلکو ژوند دی دا وګوري دا دونه خیرنی او دا جامو ته وګوري دا شلېدلې نو دا زما دا کم چې کوم مستقبل دی دا د ژوند دی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتن کی پیرا بیا موجود یما پخاٹو کول کی تاسو دا کتے شی یو کاکا جی دی او پدی جی کی جون کوی یقینا دا کور چھ دے دا گودے کور دے دا بٹئی او دونو اور کوٹے دے کنا چی من پکی لکا صحیح طریقے سے رتلیم نشو کلک شات لاڑو نو دا کور چھ کم دے مطلب ختم دے اور کوٹے ہوندے کور دے او تاسو کتے شی دا یو کٹ دے پدی کور کی دا یو کٹ دے او دا کاکا جی رس ناس تے دے او نن الحمدللہ دی دیغه واسه سور دلو نن له منګ رالو دغه راشن دی د رمضان پیکج دی دا دوت روري دی دړي چینی دا دړي ورجی دی او روح حفظه دا داسې مختلف شین دی پکې ککری سره خبره ترې کو دی زندګی باره کې دغه مشمون تاسو کتې شي اختر روان دی اختر نږدې دی او دغه مشمون د حالات دی او کومرمن سمې تو خې دا وګوري دا دی بچي وګوري کمی سیم نشته دی نو دا دی خلکو ژوند دی دا وګوري دا دونه خیرنی او دا جامو ته وګوري دا شلېدلې نو دا زما دا کم چې کوم مستقبل دی دا د ژوند دی او دا دی رور ته تاسو وګوري دا وګوري نو ژوند چې کنه دی وګوري دا سخت دی قربت دی ولې چې بیمار دی د ګردو بیمار دی او په کټ باندې پروت دی کار کوي نشي کوشش کو دی ماشومان سم خبرې وکړو به دا غوالي سره سم خبرې کو بچي څنګه خي څنګه جامې شلېدلې دا ولې دا جامې ګړې وټې دا وګوري دا حالات دی دا ولی ستا خپل نه دی جی خپل نه دی کله مونږ ماشومان دی خبرې نشي کوي او تاسو ته د حالات پته لګي دا وګوره دا ګل بشانت ماشومان دی دی ماشوم چې کوم د کپړې مشته دی دی ماشوم دی جامو ته تاسو لري دا جنې دا او د الکانو جامې چې د غم چې کوم نشلی دی دی نو دا مل بل چا ور کړی دی نو روزه دا زکاتونو مشته دا ثوابونو مشته الله تعالی باندې ځانو بخي اس خلکو سره درې کې دا هله مستحق خلک دی تاسو په پښه خلک دی دا چاته معلوم نه زما دی ویډیو مطلب د تصرف یو مقصد دی کو داخله ز په دې کیمرا باندې نه ولم دا چاته پته نه لګي چې په دې علاقه کې خلک وسیږي او غربت پکې او سخت په دې لري امتحان دی په کاږي سم خبر السلام علیکم وعلیکم السلام کاږي دا څنګه سينو دا مشمان دي دا څه وجه کې دي شي تاسو مزدور نشي کوي مزدوري ولې نارنګ مزدوري مون کړی دا او دا خلک می پیژنې ما او ډیر خلک پرا پوری خان دي ما نا کاکا جی دا خلک زیاتوم کنه چې ته ما پس خان دی کنه په کیمرا باندې زرا دم نو دا خلک چرته راغی حساب یې تم ما چې تو درګه ته بیماری تاسو ما شوم دي نه هر دي زتا سره مدد کوم راغی چرته یاره خلک هم پاکستان دی دانه چې بد دی ټوله ډیر خلک دی نا ته چې ما پس خلک خان دی کنه نو خان دی ملګم سو چې خان دی نو بس هغه تخپلم ګرځي راګرځي او د علاقه ورته پته را نا سو درته ما له کوی نو مړه سو کوی دا داسره سو کوی دا داسره او مطلب دار پیورنگ کارنگ لکه مطلب دار سرپنو کوما دا کت بیماری کنا لکه دا باڑی نم ته پته لگی صد باڑی لینگویج نه پته لگی بیماری نو خلکو خبر کی نو بس خلکو بیا پخپل ما غرنگ زوینم کنا مغشی او مغ شانتی شی ستاب شانتی او ما غرنگ شی ورته گورم کدرمن کتن کو دکا کاجی وئی شی ما چکل زما واسه سوچت کو ما پس خلک خاندل خلکو ته ویل چتا دا سپک کار کرے نو خلکو صرف دا ویم دا دې کې کاجی باندې سخت تاسو د پسې خان دي تاسو چې ترغلي په دې کې کې مالدار خلک په دې کې چاپیرا کاکاجی کوم نه په کوټانه کې ژوند کوي چې تاسو راغلي په دې کې کاجی باندې چې د نظر چولې ته پوسم دې کړی چې کاجی ته بیماری ته مشومان دي بیمار دي ته بیماری موږ سره مرسته کو خو کاکاجی اعظمنګ اورور دي په سعودي عرب کې دغه والد صاحب مو پات شوی دي اورور مو پات شوی دغه چې کوم دې موږ ته 15000 روپۍ راغلي وي نیم تاسو وینې زمنګ د بل ملګری وي اغه چې کوم هغه اورور او والد صاحب پات شوی دي دوا کوي الله دې وبخي الله دې وبخي الله دې الله دې ولا جنات نور کی
کاکاجی دا سودا چې کوم دا 5000 روپو سودا دا ټوټل او ستا ما سره 2000 روپې نور امانت کیږي دا به ځان سره واخلي. نه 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 ستانه بل غریب نشته، ستانه بل غریب نشته، نه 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 ستاسو ګور ستاسو بل غریب نشته. که زمونږ تاسو دا کتې شي خپل چې کوم دی بیمار دی درځي درک نه لګي، خو بیا هم د بل غریب غم کوي. وای کو دې کلی کې چې دا بل غریب خیر دی غلی ته ورکه زما کار شوی دی، نو داسې خلک ډېر کم ملاویږي. داسې خلکو مونږ ته پکار دي چې ودرېږو او سپورټ یو کوي. غریب مری بھی کنا وجی دی در در کنے لگی نو غا غتا و نو کاکا جی تو خپل غریبی تو بولی د شیخ خپل خلق بل کار ج خپل ونی ما خوری خپل تا و مر کی کنا انداز خنا چ پتا ما ما د سر خړې نورم خرابی کی چې پس پتی زما کار روخ کی ج دخل خپل ور کما او کوشش می دے کی دی چې الله می روخ کی به می خلق وی نی الله تعالی خرس کول شي انسان خو سری چې گا بیا شکه چ کول شي بس د اساسو حق دی د پتا ځان سره کی او اغه مل دوا کوي چې ان شاء الله بیبم رازو بیبم رازو زمونږ دی کلی زمونږ دی کلی او الله دې مخره په ولادت صحت درکې. امين الله دې صحت راکې او دین دې خدای انسان وساتي چې په خپل موټو باندې ګټو روډیو خو نه ډېر کې مو ته خبره ده کترمونو دې کاجی خبرو کړله وې چې کله تاسو زما وال شت کوم اپ سي دې کلی خلکو خاندل نو ځا خلکو ته هم چې تاسو ته پسې خاندل تاسو دې ته پوسټ کړی دې چې کاجی ته بيماري داخله چې کوم سر په خندا ته تکړه دې خبره ته تکړه دې کاکا جی دا حق دا ول منور کو پم کاکا جی ول چې زما دا ارس چې کوم دی دا ډیر دی کته سو خپل بل چاله ور کوي سوګ د سی غریب غلې ور کوي نو تاسو خلک ډیر کم ملاویږي نو ته پکار چې کاکا جی سعودي ګو مرسته وسرو کو او کم اس کم چې دا علاج وشي ان شاء الله دا په خپل خپل دیږي او دا بچو ته به ریزي ګټي چې چرته مو سی خادو سی پرونه پر زمون ټول ټیم خپل دوغان کې ستدلی لا پامه.